سلامونه وخت مو په خیر د زیرو نیوز څلرویشت سپورټي خبرونو ته ښه راغلاست. چهارشنبه ده د 1415 هجري لمریز کال د اپریل 19 او د 2026 زیږدیز کال د اپریل 8 ده. مننه چې له موږ سره یاست. موږ پاڼې هرومرو خوښې کړئ. لومړی خبر دا چې د هیواد فوټبال فدراسیون له لوري په کندهار ولایت کې د سویل ختیځ زون په کچه د 14 کلنو لوبغاړو ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې. په دې سیالیو کې کوربه کندهار، هلمند، زابل او دایکنډي ولایتونو ونډه اخیستې چې په پایله کې به ترې د زون په کچه تکړه لوبغاړي غوره شي. د اتحاد نوشاخ ټیم لخوا د بلخ ولایت د غرختنې فدراسیون د استازولۍ په نفخت د غرختنې تمرینونه د کاریز پاین په غرونو کې ترسره شول. دغه تمرینونه د غرختنې د ودې او د فزیکي وړتیاو د لوړولو په موخه تنظیم شوي وو. د هیواد تکواندو ملي فدراسیون د لوري په کابل کې د تکواندو سیالۍ پیل شوې. په دې سیالیو کې 500 لوبغاړو ونډه اخیستې چې د 2 ورځو په موده کې د مبارزه او په مساوي بڼو کې خپلې سیالۍ نندارې ته وړاندې کړي. او د نړیوال سپورټ له ډګره وروستی خبر همدا چې د هند کرکټ غوره لیګ په 14مه لوبه کې نن چهارشنبه ګجرات ټایټنز او ډیلی کاپیټلز لوبډلو ترمنځ لوبه روانه ده. دغه ستره سیالي چې نن ماښام 6:30 بجې د ډیلی په ارون جیټلي کرکټ لوبغالي کې پیل شوې وبلیدل شي چې د چا په بریا پای ته رسیږي. سپورټي خبرونه هم دومره و په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس، پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خبرونه خوښي او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې 0 نیوز 24 تر سبا نه خبرونه د الله پامان.